زد خپل لیونی پلار لیونه وصیت نه منم زما پلار چې د مرګ په وخت کې د پښتو د غیرت کومه لطیفه کړې وه د هغې په اورېدو باندې موږ پورې دا ټوله دنیا خاندي په دښمنۍ کې د ګولو رشتې وي د ډولو نه والله که زما خورمانه د دښمن په ډولۍ کې کېناسته چرم نه د مرګ او د ژوند تا فلم زما او د شهزاده تر منځه دی او په دې فلم کې به د ژوند او د مرګ فیصله د خدای نه پس زه او شهزاده کوم بس بس بس